د نن ویډیو چې کومه ده دا کوم ټوټوریل نه ده، په دې کې کوم تاسو ته زه ایډوایس نه کوم، دا بلکې یو سټوري ده. سټوري د چا؟ ما سټوري څه په باره کې چې څنګه ما 100K یعنی $1,00,000 وګټل. تقریبا دا کیسه شروع کیږي نن نه 11 کاله مخکې. هغه وخت کې ما نیټ ورث ما سره چې څومره پیسې وې زیرو، یوه روپۍ هم د ما سره نه وه. ګریجویشن نه پس ما به استازي کوله، کم ځینه 4,000، یو نیم ځینه 15,000، یو نیم ځکه 10,000، 15,000، 10,000، 15,000 پیسې ما اخیستې. کمپیوټر ساینس کې ګریجویټ سوم. ګریجویشن نه پس ما جاب شروع کړ، ډېر یوه کمه تنخواه باندې ما یو جاب شروع کړ، پروفیشنل خپل کریر آغاز مې وکړ. میټرک نه پس ګریډ 10 نه پس ما هوم ټیوشنز به خلکو ته ویلې، او هغې نه علاوه زما ورونه چې کم کاروبار کوو هغه کې به زه هغو سره لازمي ودرېدم، ما به هغو سره لازمي هغه افرټ کوو. دې نه علاوه ما کال سنټرز کې هم جاب کړی ده، هوم ټیوشنز مې هم ویلي دي، اکیډمي وغیره کې مې تعلیم درس تدریس کړی ده، استازي مې ډېره زیاته کوله. هغې وخت نه میټرک نه پس ما څه نه څه کار به مې لازمي کوو، زه به فری نه اوسېدم. خپل سټډي سره سره ما څه نه څه ورکینګ به مې کوو، خپله پاکټ منی به مې په خپله کوشش کوو چې هغه به ما جوړوله. خاص کله ما ګریجویشن وکړه، هغې نه پس د موږ خپل فیملی کنډیشن چې کوم فاینانشلی موږ دومره سترانګ نه وو، موږ په نیګیټیو کې روان وو. او ما په خپله جاب شروع وکړه. ما د ډېرو زیاتو خلکو وویل چې په جاب کې نن پورې چا پیسې نه دي ګټلې، جاب کې چا فیملی نه سټیبل کېږي، چې ته جاب کوې ته یو ښه ګاډی نه سې اخیستی، یو ښه کور نه سې اخیستی، ته د کور خرچې نه سې برداشت کولی. نو ما ته ټولو خلکو به دا خبرې کولې، ډیموټیویټ کولم به یې ډېر زیات. او زه په خپل فیملی کې، خپل ریلیټیوز کې، خپل رشته دارانو کې، خپل خپلوانو کې زه لاولنی کس وم چې چا وایټ کالر جاب مطلب پروفیشنل جاب یې شروع کړ. کمپیوټر ساینس ډیګري نه پس ما چې کله جاب شروع کړ، ما بس یو میشن و چې په خپل فیلډ کې، خپل ډومین کې آی ویل بی امنګ د بیسټ. زه به لرنینګ کوم او زه به سټرګل کوم، محنت به کوم، او زه به یو داسې نوم جوړوم چې په پښتنو کې به دا نوم یادېږي پروفیشنلی. یو کمپنۍ کې مې کار کوو، بلې کمپنۍ ته مې انټرویوز ورکولې، سی وي مې هر ځای کې اپلای کوله، آنلاین ډیلی بیسس باندې ما سی ویز خپلې اپلای کولې. انټرویو پریپریشنز، انټرویوز، یوه کمپنۍ بلې کمپنۍ نه ما ته آفر راغی ډبل سیلري باندې، هغلته ورغلم 3 میاشتې بعد 4 میاشتې بعد. تقریبا هغو سره مې یو کال کار وکړ، یو غټ نوم و، غټ برانډ و هغه کمپنۍ. بلې کمپنۍ نه ما ته آفر راغی، هغه کې لږ نوره تنخواه کې مې اضافه وسوه. په پاکستان کې یو غټ ښار کې یو ډېره زبردست کمپنۍ کې ما جاب کاوه، تقریبا 3-4 کاله پورې. کله چې کومه کمپنۍ کې چې ما کار کاوه، هغه کمپنۍ دیوالیه سوه. دیوالیه مطلب دا چې هغه ډېره زبردسته کمپنۍ وه، خو هغو سره خپل فنډز هم ختم سو، هغو خپل ډاون سایزینګ شروع کړ، خلک یې باسل شروع کړو، او تنخواګانې نه ورکولې. دې دوران جاب سټرګل چې کوم هغه بیا شروع سو. زه به ډیلی بیسس باندې موټر سایکل به مې چلان که، بایک به مې چلان که، او 1 ګنټه سفر به ما کاوه. زه به تلم هغې ځای کې به مې جاب کاوه، بیا ماخوستن به واپس راتلم. تھرو آؤٹ دیز ایئرز په دې ټولو کالونو کې اکثر موقعو باندې به داسې سهار په 8 بجې به لاړم، او ماخوستن 12 بجې، 1 بجې، 12 بجې، 1 بجې شپې پورې به اکثر ما کار کاوه. 4 کاله پورې، یعنی 2017-18 خبره ده، هغې وخت پورې فیملی فاینانشل سچویشن چې کوم هغه ډېر ښه نه و د خاندان مونږ، او مونږ تقریبا په دې وخت کې قرضو کې ډوبو. هغه وخت تقریبا 13 لکه 40 لکه پورې مونږ باندې خاندان باندې قرضې وې. ما ته یو ملګري وویلې چې مونږ کوم کمپنیز ته کار کوو، دا خو مونږ مطلب دا بار نه پیسې اخلي، او مونږ ته یو ډېر وړکی اماونټ، منیمل اماونټ خپله تنخواه کې راکوي هره میاشت. نو مونږ به داسې کار وکړو، کوشش به وکړو چې هغه کمپنۍ سره، غټې غټې کمپنیز دي په دنیا کې ورلډ لیول باندې، هغو سره به جاب شروع کړو، فریلانسنګ نه جاب به شروع کړو. ما هغې دپاره سټرګل شروع کړ، او بلیو می تاسو یقین وکړئ چې کله ما د انټرویوز او ټیسټ او هر څه مې ورکول، ما سره خپل انټرنیټ پیکیج لګولو پیسې به نه وې. موبایل چې کوم موبایل په کرکټ کې په بال باندې ولګېده، ما بیټینګ کاوه، بال باندې ولګېده، د هغه پینل ډیډ شو. هغې نه پس ما سره بټنز والا موبایل و. نو هغه ټیسټس ما ورکړه، او انټرنیشنل کمپنیز یو کمپنی و، هغې ته ما ټیسټس ورکړه. هغو کې یو راؤنډ 1، فرست راؤنډ، سیکنډ راؤنډ، تھرډ راؤنډ، 3-4 راؤنډز نه پس الحمدلله ما سلیکشن وسو. ما سلیکشن چې وسو، ما ته انټرویو ته کالز راتله. ما سره دومره پیسې پاکټ منی نه، پیټرول به اکثر د بایک را خلاص و، روډ په غاړه باندې په منځ کې. بیا ما کوم ملګري ته ټلیفون وکړه، هغه ته مې ما ته څه پیسې راولېږه، هغه کارډ باندې ډیبټ کارډ یا هغه څه سلسله به مې وکړه، او بس فیول به مې خپل فیل کړ. لانګ سټوري شارټ، ما چې کله انټرویوز ورکولې دا بهرنۍ کمپنیز ته، نو ما به انټرنیټ بورو کاوه، یا د نیبرز نه، او یا به کوم د ملګري کوم هاسټل ته به لاړم، هغې ځای نه ما انټرویوز ورکولې. کمپنۍ چې کوم لیپټاپ راکړی په هغه لیپټاپ باندې به
ما انټرویوز ورکولې انټرویوز مې ورکړې کېده نه زما هغې نه پس سلیکشن وسه هغه سلیکشن چې ما وسه هغې نه پس ما یو انټرنیشنل کمپنی سره کوم چې ما ته په یو اس ډي کې ډالرز کې پے راکوله هغو سره ما جاب شروع کړ هغه جاب چې ما شروع کړ هغې نه پس بیا ما سټرګل کوو کنټینیوسلی کوو مې هغې نه پس یو څو کاله بعد زما سیلري کې چې کومه د هغه لږ نور انکریمنټ ولګېده هغې نه بعد ما ته یو د هغې نه بهترین کمپنۍ نه آفر راغی هغلته زه چا ریفر کړم ما جاب شروع کړ هغه جاب کې ما نورې ښې پیسې وګټلې نو تقریبا ان ټوټل نن پورې ایئرز نه درخم چې څومره ایئرز کې ما 100K ډالرز وګټل خپل الحمدلله هغه کومه چې قرضه مونږ باندې هغه مې خلاصه کړه الحمدلله ګاډي مې واغېستل الحمدلله خپله فیملی مې وچلوله هر څه الله پاک توفیق نه کېږي کېدای سي ما هېڅ کمال نه بس الله پاک ما ته دا هر څه راکړه دا پیسې راکړې دا ډالرز یې راکړه او د دې الله پاک کمال د دې کې د مور پلار دواګانې دي تاسو سره شیر کولو مقصد دا ده سي آی سټارټډ فرام زیرو ما زیرو نه شروع وکړه جابس کولو باندې ما الحمدلله ښه زبردست پیسې وګټلې او نن سبا د ما په سرکل کې ټول خلک خبرې کوي چې دې سړي ډېرې زیاتې پیسې وګټلې نو دا ویډیو چې ما شروع کړې ده دغه پښتو ایډ دا پلیټفارم چې ما شروع کړی ده دغې ټول مقصد دغه ده چې کېدای سي په دې شیرینګ کې نالج چې کوم زه شیر کوم کېدای سي ډېرې تاسو به ووینئ عجیبه عجیبه ویډیو زه شیر کوم کېدای سي په دې کې داسې یو شی شیر کړم چې تاسو څوک موټیویټ سئ زمونږ د پښتانه چې کوم دي دام یو غټ انټرنیشنل لیول باندې غټې کمپنی چې کوم دي هغه آیا ټیکنالوجي کې هغه سافټویر ډومین کې هغه هارډویر ډومین کې هغه آټوموبیلز کې انجینرینګ کې میډیکل فیلډ کې بایوټیک کې اګریکلچر فیلډ کې هر یو فیلډ کې ورلد لیول باندې انټرنیشنل لیول باندې به چې مونږ کارونه وکړو اوبجیکټیو صحیح ځان په خپل فیلډ کې پروفیشنل فیلډ کې ځان یو بهترین لیول باندې ساتل ځان لیمیټ کول نه یو داسې جاب نه کول چې پر زندگی ته 50,000 60,000 50,000 باندې یو لک باندې پر زندگی ته جاب کوي هغه مطلب $500 هم نه جوړیږي نو دا ما تاسو سره ټوله جرنی شیر کړه چې څنګه زه 100K یعنی $1,00,000 ته ورسېدم ما دا پیسې الحمدلله وګټلې الله پاک ډېر شکر ده او ښې زبردستي پیسې مې وګټلې کوم داسې کار چې هغه په اسلام کې ممانعت لري هغه رقم کارونه مې نه دي کړي الحمدلله ټول په حلاله پیسه مې ګټلې ده او دې باره کې ما ډېر زیات همیشه خیال کړی ده بل پوینټ دا راسي ستاسو به وایي چې ښه ده تا خو دومره غټ اچیومنټس وکړه نو پروفیسر صاحب ماسټر صاحب تا د دې غټو کارونو مونږ ته څه فایده تاسو سره شیر کولو مقصد دا ده تاسو لپاره یو موټیویشن ده بل مقصد دا ده چې ما کوم کارونه کړي دي او ما ته کوم ایډوانټیج فایده را رسولې ده او تھرو آؤٹ د ایئرز دومره کارونو کې چې ما کوم لرنینګ کړی ما چې کومه دنیا ولیدله پروفیشنل ما چې کوم کار وکړو غټ کمپنی سره دنیا کې نه هغه ټول نالج چې ما څومره زده کړی ده هغه ټول زه تاسو سره یو مینینګفل وی کې شیر کما او ما پښتنو ورونو خوندو ته زیات تر زیات هغې نه فایده ورسیږي او تاسو سره به پریکټیکل خبرې به کومه دروغ کلیک بیټ به تاسو ته نه سیل کومه زه هغه ټول دروغ دي د شان نه لرې اوسېږي یا کلیک بیټس نه لرې اوسېږئ یو پریکټیکلی ریئلی یو هارډ ورک وکړئ او یو صحیح ډایرکشن کې ځان ګروم کوئ او یو چیلنجینګ انوایرمنټ نه هغې نه تېرېږئ لرنینګ کوئ او لرنینګ سره سره به ارننګ به اتوماتیکلی راځي نو ان شاء الله را روان ویډیوز کې به تاسو ته دا ټول هر څه ما لرنینګ څومره کړی ده تھرو آؤٹ د ایئرز هغه ټول به تاسو سره شیر کوم انسایټس دی په هغه کې څومره لازمي خبرې دي ټول به تاسو سره شیر کوم تاسو کمنټس دي فیډبیک کی څه خبرې لازمي مونږ ته فیډبیک ضرور راکوي تاسو فیډبیک مونږ لپاره ډیر بهترینی وینو به تاسو پښتو ایډ پر روانه بل ویډیو کې تر هغه پورې السلام علیکم موږ پښتو ایډ پلیټفارم سبسکرایب کړئ یوټیوب ټیک ټاک هر چیرته فالو کړئ مونږ او تاسو سره به ډیر زبردست ویډیو شیر کوم